نشئی زکه چې نشئی انسان نه پویږي پاغه څه چې دی وی او موږ چې دی نو د دې خو اصل مقصد دا دی چې ستا یو رابطه جوړه شي د الله سره. الله څه وی څه ویل غواړي الله ته به پوه شي، اطمینان پکې، خشوع پکې. هله به ستا د موږ چې دی نو د الله په در کې قبل قبول وي. نو الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تقربوا الصلاة من يجديك إيمان زتا وأنتم سكارى فديس حال كتاسو نشي حتى تعلموا ما تقولون تديس بوش بغسا كتاسو يواي تدي دلا سلوي نبنيج ديكي بخبال خبر هو بوشي كن سلوي نشكي در أغلى منزيك ولا لدي بسو بيجس او دا خبر مونږ ذکر کړو چې دا دویمه مرحله ده. دې ټیم کې شراب لا حرام نه وو، خو الله دومره وي چې سکري مې نو منزله به نه ځي. که منزل احترام به کوئ، د جومات قدر به کوئ، د مونز کوونکو قدر به کوئ. لکه حدیث کې دا راځي چې تاسو اوږه خوړلي، پیاز مو خوړلي، نو څه جمعات ته به نه راځي؟ ولې؟ ځکه چې د دې دلسه لمونځ کوونکي تنګیږي، ملایق تنګیږي. نو دې ځکه دا فایده شو چې هر هغه شی چې د هغې دلسه لمونځ کوونکي تنګیږي او ملایق تنګیږي او سبیند نه خیږي، نو هغه جمعات ته راځي. په دې کې د نه داخل شو کوم کسان په سخا جامو کې راځي زید خلوین تیروانی پا بد حل بانی، نو چه مونس کون که او ملائک تنگی که داغ سلینی چه پیاز خلوی دی خلوین بینزی و دن بنا تنگی دا اللہ کورت چرا زینو صفا سترا. دا شنار کسان چه دا خلوین دا نسوارو دا سگرٹو بینزی دوی دلا سم مسکون کی تنگی سید خلبا خوینز. نو دا مسئلہ یاد ساتی چی جماعت ترازی اللہ وی خودو زینتکم خیستلی باس با استعمال ہے او خصفا ستر برازی کی جاتا اللہ سبحانہ وتعالی مخامخ ود رہی باز کسان پا بد حل راش نه د خپل په خپل منځ باندې پوهېږي او نه د نورو په منځ باندې پوهه کوي. لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون چې تاسو پوه شئ کوم چې تاسو وایئ. ولا جنوبا الا عابري سبيل او نه په حالت د جنابت کې مگر کوي تیریدونکي د لارې او منزل ته به نه نږدې کېږي د جنابت په حالت کې. د جنابت په حالت کې به منزل ته نه نږدې کېږي. اوس یو سړی اودس مات او دا خو دسې اودس نه یې مات، په ده باندې غسل وړېدلی، څنګه به دې منزل ته نږدې کېږي؟ الا عابري سبیل مگر که یې تیریدونکي د لارې. دې دوه مطلب دی. یو مطلب دا دی مگر که یې مسافر او اوبه ده ته میلاو نشي نو تیموم وکړي او د هغې نه بعد به تاسو نږدې کېدی شئ منزل ته. یو مطلب یې دا شو. یا داسې چې هېڅ تسره نشتي او دې ته مسله وایي د فاقد الطهورین.
دا مونږ بیان کړی تفصیلا د حدیثو په درس کې دلته بیا بیان کو مختصر هغه ده چې یو سړی دی نو سره وبشتي او نو سره خاورشتي او د منځه ټیم راغی حدیث یو سړی جیل کې او جیل کې یو سړی پروت دی او په ده باندې د منځه ټیم راغی دی بس کوي او ده سره مونږ اوله اودس کوي اوبه نشتي ښه تیموم وکړو هېڅ هم نشتي خاوره بلکل څه نشتي نو دی به اقشان مونځ کوي څنګه چې دی فاتقوا الله ما استطعت د الله نه دومره یاره په کار سوم چې سړی کولی شي او د ده د دې نه بره طاقت نشتي نو داسې حالاتو کې که سړی شي او هغه د جنابت په حالات کې او نه اوبه وي او نه خاوره وي نو دی بیا نږدې کېدی شي مونځ ته که نه شي نږدې کېدی شي یو مطلب یې دا دی مطلب یې دا دی چې ولا جنوبا الا عابر سبیل نه به نږدې کېږي زی د منځه ته یعنی جومات ته د جنابت په حالت کې مګر دا که په لاره تېرېږي بیا هېڅ خبره نه نو دېسې کې مطلب دا شو چې جومات ته به د جنابت په حالت کې نه ننوځي او دا مسله مونږ پرون بیانه کړې وه غوره دا ده مه ننوځي که ننوځي نو د هغې به یو طریقه دا هم ده چې ته څه وکړې اودس وکړې صحابه کرامو دې باره کې آثار راغلي الا عابري سبیل حتى تغتسلوا تر دې چې غسل وکړي بیا صحیح ده جنابت نه باید موږ غسل وکړو بیا خو بالکل پاک شو بعض مسلو ته مونږ پرون اشاره کړې وه چې د جنابت په حالت کې ډوډۍ خوراک جایز دي خبرې اترې جایز دي بازار ته وته جایز دي د ښځې سره په دویم پر کوروالی کول جایز دي خو افضل او غوره دا دي چې زر ته زر غسل وکړي دا غوره طریقه ده په دې پسې دویمه مرحله چاردام وکړه درېمه مرحله تیمم څلورمه مرحله هېڅ خبره نه هېڅ هم مه کوه کله چې مونږ ته وایو چې دا طریقه غوره ده مطلب چې دې پرېښوده ګناه نه ده یو سړی دی تیمم عفوا جنابت پرې راغی غسل یې ونه کړو زر سحر د جنابت په حالت کې شو ماسپخین نه منځه نه مخکې ولامبل د ګناهګار دی نه دی ګناهګار خو دومره دی چې غوره طریقه دا وه چې ده په هغه وخت کې لامبلی وإن كنتم مرضى أو كيت سو بماران أو على سفر يا بسفر أو جاء أحد منكم يا راشي وتنستاسنا من الغائط لكندنا كندنا مطلب سلي قضى حاجتنا او دل الله سبحانه وتعالى اغا منت اغا ادب خي چه باز زينو كي لسي الفاظ استعمال اول اغا خنه دي نو دي جي كالله دا كن دا يادا كده دينا مطلب اغا زي چه كم زي كي قضاء حاجت كي دا ادب دي دي سي ادب پدن كرا وستبه كاري مؤمن چه كلا خبری كي مسلمان دي سي تكي ورکو چه اغا دلالت کې ستا په ادب باندې هم بعض حالاتو کې داسې چې مسله واضح کولو لپاره به یو ټکی استعمالوي خو هلته مجبوري شي نو عام اوقاتو کې داسې مهذب ټکی استعمالوه چې د هغې ته پته لګي چې وایي او ته ادبناک انسان یې او لامستم النساء یا مسکړی تاسو زنانا صحیح خبر هلته چې دلته مسې نه څه مراد دی کوروالی عبدالله بن عباس رضی الله عنه تفسیر دی بعض علماو د مسې نه مراد لاس لګول دي نو ځکه د امام شافعي رحمه الله او د هغه د مذهب د فقهاو دا قول دی چې زنانه سره چې د لاس ولګو نه اودس دی اودس دې مات شو خو صحیح خبره دا ده د دلایلو په رڼا کې چې د زنانه سره هسې لاس لګول دې سره هېڅ هم نه کېږي
الا د چې په شهوت سره لاس ولګي او صدن لاړ شي یا دغې نه سره لاړ شي بیا واضح سړی دلیل پې سره دلیل پې دا دی دنیا حدیثونه یې یو پې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم منزله وتو اودس به یې کړو نو عائشه رضی الله عنها وایي چې کله نا کله به یو بیبي ښکل کړه اوبه وتو دلته خو هغوی لاس ولګي اودس دې مات شو رسول صلی الله علیه وسلم څه چې وکړو خپل بیبي ښکل کړه اودس دې مات شو وی دا به د شهوت سره نه وه چا ویلي چې شهوت سره نه وه اوس څنګه به دا فیصله ته کوي چې شهوت سره وه که نه وه کله کله انسان مجبور شي د خپلې خبرې دپاره دا کوم چې متعصب وي څه څه وایي بس خو چې زما دا خبره صحیح ثابته شي دویم دلیل پ چې رسول صلی الله علیه وسلم به کور کې تهجد کول د شپې کوټه وړه وه نو هغه به تهجد کوله عائشه رضی الله عنها دا هغه د قبلې په منځ کې هغه پرته وه خپې به غځولې وه رسول صلی الله علیه وسلم چې به سجدې لتو خپله به لاس وړل هغې به خپې راټولې کړې بیا چې به رسول صلی الله علیه وسلم راپاڅېد بیا به یې غځولې دې چې لاس وړلې په مانځه کې نو ثابته دا شو چې زنانه سره لاس لګولو نه اودس نه ماتېږي الا دا چې په شهوت سره یو صدنه لاړ شي نو د سره وتو د لاسه اودس مات شو یا خزه دغه شه په دې ځای کې بله فایده مونږ دا و چې امام شافعي رحمه الله دا قول لی او د امام ابو حنیفه رحمه الله دا قول لی چې نه نه ماتېږي د امام ابو حنیفه رحمه الله قول مضبوط دی دلایلو په رڼا کې نو زموږ کار د څه سره دی هغه د دلایلو د حق سره دی ندور مع الحق حيث الدار دا حق سره تویږ راتویږ چې کوم ځای تم تاو شو دا مسلمان طریقه ده حق چې کوم ځای تاو شو تاو سره تویږ دلیل چې چا سره وبستر هغه ملګری شي دې ته به کومه ګوره چې له څوک ته څوک نه دی ناشنا خبرې کوي دغه متعصبه خلک او دا پړون تقلید کوي چې پراته دي چې د خپل مولا نه علاوه د خپل مذهب نه علاوه د هیچا نه من زه په حج کې وم هلته څه حاجیان راغلي وو د انډیا نه کیرلا نه په انډیا کې عام مسلمانان چې کوم دي خو د قشان دي څنګه چې پاکستان او افغانستان دي د خوې چې زموږ مذهب د امام ابو حنیفه مذهب دی کته د قران او حدیث نه هر څه ثابت کی خو مونږ دی نه لقی ګنو د عام مسلمانانو ولته طریقه ده خو کیرلا کې چې کوم مسلمانان دي د امام شافعي په مذهب دي نیوځي مسله دلته نه ده کاغوی دوری دا غوم دا خبره کوي چې امام شافعي چې سویلی عارف نه یا پر بس دغه ده کتره ته هر څه ثابت کې غونې منو نو مشکل یوازې دلته نه دی ځکه دا بس کسان مونږ ته وایي تاسو د احنافو تذکره ډېره کوي ولې وایي چې مذهب دي سي او دا دي سي حنفي دا مونږ په دې وځو کې چې مخامخ خلک ټول دقه دي خو که دغه کیر لته یو سړی لاړ او دعوت کوي نو بیا په مثال کې دا خبره ډېره پیش کوي چې امام شافعي خیر هم دې خبرې ته نو زموږ څه د امام ابو حنیفه رحم الله خو زموږ د سر تاج دی زموږ امام دی زموږ د هغه سره څه دشمني ده خو دا عوام چې پوه کوي نو لازم به مثال په هغه خبره ورکوي چې دوی هغه پیژني نو هغوی یو کتاب راغست او په کتاب کې لیکلي وو چې کله د عمرې طریقه په کې بیان کړې وو چې کله تاسو مکې ته ورسئ نو طواف به شروع کوئ نو د هغې نه مخکې به طواف دپاره اودس وکړئ او اودس به په دین یتو کوي چې دا د امام ابو حنیفه رحم الله په مذهب باندې کوم ته اوس ګوره شافعي دی خو اودس کې د چا مذهب ته وړید د امام څه ولي ځکه چې دی اوس په طواف کې د زنانو سره کیدی شي ولګي نو د امام شافعي خو دا قول له زنانو سره ولګي د اودس مات شو امام څه وایي چې نه اودس نه ماتېږي زه خیر دی په طواف کې نور خو امام صاحب سره نه لګي خو طواف کې امام صاحب زموږ مرګره چې څنګه هم طواف ختم کو بیا به د امام شافعي مذهب ته راوړي نو بیا د امام صاحب خبره څه ده کمزوري ده د طواف نه بعد خبره څه ده کمزوري خو طواف کې خبره څه ده سید ده نشنا خبره نه شو دا کوم ذکر راغلی ده چې ته دا اودس کې د امام شافعي مذهب مکو د امام صاحب په مذهب وکا بیا چې بل اودس کې د عمرې نه بعد عمره وکړه هغې نه بعد بل اودس کې دا اوس په کوم نیت کې امام شافعي سبحان الله خودی سی ولی نو ایلنده
چې دا مسله کمزوري ده د قران او حديث پر نه کې چې د خزي سره د لاس ولګا او د سماتي بغیر څه د قیود نه دي سولي نه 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 هم مليان ویلي ماتي کنه نو البته مشکل د قشان ده او په دې کې بل مسله بل فائده دا بس خلک مبارک وي چې دا د امام شافعي رحم الله په مذهب دي نو دوی غواړي چې بس دا خلک ټول د امام شافعي مذهب ته راوړي ځکه دا خبرې کوي نه چای ویلي موږ الحمدلله د امام الائمه امام الانبیاء امام اعظم محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم په لارې او چې چا خبره د رسول سره برابرې بس موږ یې مون دا څه خبره چې نو دا فائده دي ذکر اله اولا مستم النساء یا مسکری تاسو زنانا مسکری نو مراد سالو کورواله ځکه دي چې مسکری زنانا مسکری زنانا مطلب لاس ته لګول نو بیا بچره او دس کې فلم تجدو ما او نمومی تاسوبا فتيمموا صعيدا طيبا نيرادو كي دباكي خاوري فامسحوا بوجوهكم وايديكم بس مسو كي بمخنو اخبلو او بلا سنو اخبلو ان الله كان عفوا غفورا یقینا اللہ دے معافی کون کے ڈیر بخانہ کون کے مسئلہ دے تیموم دا بذکر کو کمی مسئلی چی دے تیموم سر تعلق ساتی آگا بیان کو اولانی مسئلہ تیموم مطلب دے ارادہ کول لیکن اللہ با قرآن کی وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ نایت مانگی سرمخ کی تیر شوئے چکر تاسو خرچه کوئی نو اراده دا آغا مال مکوئی چا غر ردی دے مجید که تیمومون مطلب اراده کول نو دا تیموم مطلب سرے اراده کول قصد کول دے پاربوئی کی مطلب چا تیموم چرے دا ثابت تے دا قرآن و دا حدیث و دا اجماع نو مسلمانان و اجماع دا امت اجماع دا اتون دا ثابت بلکہ دادے دی امت فضیلت تے اللہ بل چالنے رہے اور کرے حدیث کے دار عزیب صحیح بخاری سے مسلم کے دار حدیث تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعطیتو خمسا لم یعطہن احد قبلی اللہ مالا پینز خبر رکڑی چی مخ کی چالنے رہے اور کرے نصرتو بالرعب مسیرت شہر رسول اللہ علیہ وسلم ہوئی چیزا کلا دے دشمن نا دے یومی اشپا فاسی لکیم بیام زمانی ایریگ او دے مخ کنے پہ اللہ سبحانہ وتعالی روح بروا چی دے مدہ چی وجعلت لی الارض مسجدا و طہورا اللہ زمان پر طول از مکہ جمعات او پاکوال اگر زولے دے نو دیز کی دا مسئلہ بے عید ساتھی طول از مکہ جمعات تے مگر آغا استثناء چی پا حدیثو کی را غلی را حدیثو کی دا استثناء را غلی را اللہ الحمام والمقبرہ گندز آغزی کی موزنکی گی او دویم مقبر کی موزنکی گی بعضو علماء دا علت ذکر کرده وی مقبر کی دا مڑی پراتری او مڑی چی دا خو خاوری شی نو دا غوی اغا وینا اغا نونا اغا غوخا او پا ایکی چنجی و لگی نغار سکر وڑ شی دے خاورو سرا نوی دا پلی توالی دلا ستل تموز نیشی کولے دا علت باز علماء ذکر کردے خود دا کمزور علت دیکھیں چھے پلیتوالا چھے پا خاورو کی گر وڑ شو قیسے ختم شو قیسے ایسے شو ختم شو نو بیا با کتا سنگی شو چھتل تموز نیشی کولے نو اسے علت تے علت پلیتوالے دے شرک دے پلیتوالے دے سر دے شرک دغی تکتا گوارے اصل مسئلہ دا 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 اللہ شریعت بند کردی دا پارا
د دې لپاره چې دا خبره مخې ته لاړه نشي او هغه شرک دی. نن خو ته قبر په خوا کې مونځ وکړو چې نه دا مې د الله لپاره وکړو خو د قبر په خوا کې ولې دې قبر په خوا کې وکړو؟ لازم دې په زړه کې څه دي؟ تا چې جومات پرېښودلې او د قبر په خوا کې ولاړې مونځ کوې نو دا هسې دي؟ هسې کېدای شي څه شتي دی قبر والا په باره کې څه وایي خو موږ ته نه ښکاره کوي نه جي هسې بس ولاړو ما صحیح ده ودرېږه ولاړلې ولاړلې رو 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 د الله بندګي پاتې شوه قبر نه شروع کړه. ځکه شریعت مخکې نه دروازه بنده کړه چې نه د قبرونو په خوا کې مونځونه به نه کوئ. هلته لاړ شه د قبر خوا کې دعا وغواړه د مړي دپاره، دعا وغواړه د الله نه د مړي دپاره. هلته دا مسله ساتي دا نه چې دعا وغواړه د قبر والا نه، نه دعا وغواړه د ځان دپاره د الله نه په وسیله د قبر والا، نه دعا وغواړه د دې مړي دپاره د عامو مړو دپاره او د عامو مسلمانانو دپاره د الله نه. صحیح ده؟ داسې کېدای شي. او دغه طریقه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې قبر خوا کې مړی به خښ کوي دپاره دعا وغواړئ، سلو الله د الله نه وغواړئ. چا نه وغواړئ؟ الله نه وغواړئ. قبر والا ته به نه وایي چې دا راکوه، دا کفر او شرک دی. او قبر والا وسیله کول دا خو بدعت دی، دا خو په شریعت کې سر راغلی نه. داسې وسیله چې یا الله اومې بخه د ده د مخ دا نشته په شریعت کې. نو قبر سره مونځ کی نه کی الا یو مونځ چې بعضو روایتو کې دغې استثناء معلومیږي، او هغه مونځ د څه؟ جنازې. مونځ د جنازې یو خو دا مونځ تعلق ساتي له جنازې سره، هسې څوک نشي کولی. بل دا چې دي که رکوع سجده او نشته نور مونځونه نه جدا دي، نو دا استثناء د شریعت نه ثابت شو. کوم جومات کې چې قبر یې په هغه جومات کې مونځ نه کیږي، چې کله د جومات په چاردیواری کې دن نه وي په کې مونځ نه کیږي. احتیاط دې مسله کې ډېر پکار دی چې داسې نه سي مونځونه دې برباد نه شي. صحیح ده، سړی نه پوه او کړي دي هغه به امید دی چې الله به قبول کړي، خو چې پوه شي بیا یې کوي. نو یو مسله دا شو. دلته دا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله دا ځمکه زموږ دپاره پاکه ګرځولې ده، یعنی موږ تیموم کولی خاوره پاکه ده. دا مخکې امتونو لپاره نه وه، مخکې امت کې دا نه وه چې ته هر ځای کې مونځ کولی شي. نه، لازم به چېرته ځي؟ عبادت خانې ته به ځي، او تیمون پکې نشتی. لازم به اوبه ګورې او دس پکې. فایما رجل من امتی ادرکته الصلاه فلیصل، زما په امت کې چې په چا باندې مونځ راغی او په کوم ځای کې پر راغی بس هلته دی کوي، ځکه چې خاوره ورسره مشتی او ځمکه پاکه ده. ووحلت لي الغنائم، ولازم انا لپاره غنیمت، مال غنیمت حلال کړی. مخکې امتونو لپاره نه حلال، بلکې هغوی به مال غنیمت واسو سیر ته به کېښودو، اور به راغی، هغه به وسیزو. واعطیت الشفاعه، ولا خاص شفاعت ورکړی پیغمبر له. وکان النبی یبعث فی قومه خاصه وبعث للناس عامه، او هر پیغمبر به خپل قوم ته خاص راتو او زه الله ټولو انسانانو ته، انسانانو او پیریانو ته عام را لېږلی یم. دا خبره مې دې پورې کوله چې تیموم د دې امت څه دی؟ خاص فضیلت. مخکې امتونو سره نه و، اوس د دې نه بعد راځو چې هغه کوم حالات دی چې په هغې کې تیموم جایز دی. اولنی حال چې په هغې کې تیموم جایز دی چې کله اوبه نه وي، چې کله اوبه نه وي. فلم تجدو ما، تاسو ته اوبه میلاو نه شو. خدا لازم نه ده چې دا به په سفر کې، سفر کې که حاضر کې، دواړو حالاتو کې چې اوبه نه وي، دې ټیم کې تیموم جایز دی. ښه، که تا باندې
چاردام لازم شوی او کپتا بانی غسل لازم شوی با دوانو حالاتو کی حدث اکبر کی چکل انسان بانی غسل لازم شم تیموم کی لکا عمار رضی اللہ عنہ دا سفر بانی تلو دا جنابت با حالات کیو نبی او بو ونمون دینو تیمومی کونو پا دی خورو کی ورغلی داسی دا طول جسمی پا خورو کی لط پت کو اما تب دو چی او با طول جسم استعمالو غسل کونو خورو من با طول جسم آچو بیاو تا رسول سموی نا دا طریقه دی سی نو او تیمومی طریقه و تو خو الغرز دا می دیر پا رزی کر کچھ جنابت پا حالات کی رسول سم آگه تا تیموم طریقه خیچی دی سی وکی دی سی وطوانوی چی جنابت پا حالات کی تیموم دا نکی تیموم خدا آگه چا دا پا رده چا آگه اودس کئی نا دوانو حالاتو کی تیموم سید خد دویم حال چی دا غید لسا تیموم جائز دی یا پاگی کی تیموم جائز دی چی او سڑے دی آگه بیمار دی یا دت زخمون رسیدری او دا غید لسا دی او بنیش استعمال ولی که استعمالی کی نو بیماری ریری یا شفای لیٹ کی یعنی که دے او بنی استعمالی نو دا زخم دا پر هر با وقت دیر علی نو دیسی وقت کی انسان سکو لشی تیموم فلم تجیدو ما که آغا خلکم داخل لی چی دا اوی طاقت نی دا اوی طاقت نیشتی درم حال چی دا غید راس انسان تیموم کولشی چی کل او با دوم ریخی چی دا غی استعمال ول نقصانی او دا گرمول سا اسباب نی او دیس علاقیش تی نزوم پا دا علاقی لری مزی دیس علاقیش تی چلتا تو با کولاو کنو ووری پا کرولی پیپونو کی شتی دیس علاقی کنیشت و سلیج با دیبانی زا او دسو کم یا پی غسلو کم نقصان با ما ترسی خا گرمی کو با و ایس سبب راسه دا گرمولو نیشتی ایس چی را گرمولو نیشتی نو بیت تیموم کولیشی خسدورم حال یو سلی دی او باو سرشتی یعنی او باو سرشتی ما تده چی نیشدی دی خواه و شاکه و سر نیشتی خواه و شاکه لک پسی تلو واری او کده لارشی نو دده ده سفر مرگری دده نزی یا او بنیشدی دی آغازی کی دی خوبا منسکی دشمن دی منسکی سه دی دشمن دی یا منسکی وور دی یا پا منسکی چی دی نا آغا زناور گرزی کم چی درندهی او یه را در جگیش اگه عملو که یا او بشتی خو پیسی نیشتی چوائی لیزه که چه او با ملاوی گی پس پا پیسو او در سر پیسی نیشتی نو در طول چه ما سوم را ذکر کرو در پا دیکی داخل دی فلم تجیدو ما ان دو تا او با پاسل که ملاو شوی نیشتی نو دوی تیموم کولیش بیدل تا دا مسئله ها در ساتهی چه د تیموم د پاره شریعت د زینه د خوري چې د 3 کیلومتر به ګرځي پس یو میل به ګرځي او 2 میل به ګرځي په وبو پس نه د وس مطابق او دومره نه چې بس روان شو روان شو او ګرځي نه د وس مطابق د مسله ستو د الله په منځ کې ده چې ستاسو مو پاره شي او ما وبو وبو کتي یی باز خو دومره سانه کړی ده چې بلډینګ کې وبو نه مثال کې نو د خو کې بلډینګ کې ته پوښتنه کې تیموم شروع کې او بوی نیشتی جی گاڑه او سرده پینزه منتره ارده او خوشاکی نیشتی او بنیشتی جی نا فلم تجیدو ما تا کوششو که خوشاکی دی خوکتو زرده مطمئنشو چی او با نیشتی یا اشتی خو استعمال اولی نشی لکه سنگ جمعنگ دا حالات ذکر کن بیاد تیموم دا پاره اوسو شرطو ندی اولنه شرط داده چه او بس را نیشه استعماله وله یا او با بلکل نیشتی یا او بوت رسیده گراندی او رسیده بوده کنه او با بلکل نیشتی یا او بشتی رسیده و تا گراندی یا او بشتی خو استعماله وله گراندی دویم دایده پارا شرطه چه خوره بای دکه چه تیمون بغیر ده خوره نکی
نکی انن سبا خو غنی و د شرو تی اپا هوا چی کی دا بریلیانو صوفیان لیدل نه کنه ویډیو چلی اوس دغه نه راوته د 2018 ولا ودست د جیوی په هوا کیږي او د مکی هوا څه ده هغه پاکه ده نو په دې باندې ودست کی نا خبا قیده خب پوزی تا بکی دیشه هوا واچه خلی تا بکی واچه دا خلکو تا ولی علی گو نا دا وز دا صوفیه نو سه دین شو دا تصوف دا سه دین شو دا عوام طول گمراه کری ابو لزم دیو علیم تقریر او ریدو دیر شا علماء ناسو دیشه پروگرامو بی پاکستان کی او بھائی کہ ہر مکتب فکر والا عالم ناس او یو پکے یو عالم دا غوصر کینی چاگا قرآن و حدیث بینے و سلفی نجی طول اکثر دا غصر ہو رہنے نا خبر پا دی روانا وچی دا رسول سم نم واغستیشی نو دا نوخ کولول پس ترگوی خود بیخ کولول دا دی سا حکم دے نجی طول زور ورکڑا ہوئی دا دا دیم جائز دی او دا محبت تیر چا سرا رسول سم سرا آقا او تیر خود دلیل خوبی اوخای کن جائز دی رسول سم بخبر کردی سابق کرام کردی چاوی لی وی پا محبت کی سوک دا دلیلون تا پوس نکی لیوانی ہوئی دا خود اسرا خبری دیمانی تاسو کل پوئے گی گستاخانو تاسو دا محبت حروس پوئے گی دا خود مینی محبت دا سرا تعلق ساتی دیکن دلائل نہیں بیا پیو دا شیخ در کل مثال پیش کو سمم بکم عمی فهم لا یعقلون فهم لا یرجعون وی یو ماشوم زما خوال راشی او زی اغا ماشوم دا منی ناغ تندیخ کل کم نزما دا ماشوم خوخته که مور مولا خوخه خوطی ماشوم دی خوخته نگورا گوت زما دا نک زما دی شنڈی زمادی اگر میں خکل کری او محبت تا چاہ سر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم عقل لے یعنی یو خوئی دیسی شیئی چی رائی سر یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی سترون شتی دی مسئلہ کی پا پانا بانی در رسول سم نم دے وشلی خکل کزا مسئلہ کی ترون دے در پیغمبر نم پا دی پانا کش خوش دا نک زمادی شنڈی زمادی خکل کری ما او محبت تا چاہ سر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم منطق بیان ہوئی انا ناغو بیان پاک پولا بس باخر ایک خبر پا دید آگے کڑوی دا دس خبری دی دا دا عشق خبری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مانی تاسو نپوئے گی دی تاسو خود دلائلو پورن خید دلائلو دلائل نمونگا کی دا نیشتی دلیل لگا دلیل لے پیغمبر بانی مین دے کن نو بیا دامن زمونگ دا خلق و زمونگ دا ملکونو کی دا خلق سب اکثر دیر عجیبه دی تا نیچه لکه خلق ہوئی چه گره دا حق واسه و کسو مخکولی خبره نا دا ہوئی پا خبره سبحان اللہ پا دیبانی خصوصا چی دا دا عشق خبری دی که دلائل نچه دی خلقی سبحان اللہ سن ناشنا خبره اکڑا وی دیتا محبت وی ابل وی دی پرن خطره چی دلیل دلیل چی شد نا اللہ سبحان تر جب دی حق بانی من قائم و دائم لری دی مرگا پوری او دین ما آغا دین دی چی بایی کسی پایی کی دلیلی خبر ما دا کورل چی خورا نی نو تیمون بو کی نیش بلا مسئلہ داخ مسئلی ما تفصیلن زکر کردی دیده پر دا مشکات آغا درسون وو ری یو مسئلہ مگدہ زکر کردی و چی خورا چی پا ہر شیل پاسی تب تیمون کولیش دزمکی دا مخ زکر شد سعیدا طیبا دزمکی دا مخ نو خورا شوا شگا شوا یا پسی شیل پاس دوڑا دا پا دیوان تیمون کی یو مسئلہ دا دا چو سڑی تیمومو کو مازگر موزی کو دا غیر پار تیمومو کو ما خام موز پی کولیشی دو بو ملاوی دو خبر منگ ندا کردی کولیشی کنیشی کولی او سیدہ خب منگ دلتا مسئلہ دا
واضح کول غواړو چې دا تیموم ځای نیسي د اودس او چې اودس دې وکړو د مازدیګر منظره پر ماښام پرې کیږي که نه کیږي پرې نو دغه شان په دې باندې ډېر مونځونه کولی شي او دغه علما خبره کمزورې ده چې دغه مونځ دپاره به وکړي بیا مات شو بیا به بل نه دې باندې دلیل نشته. دویمه مسله دا ده طریقه د تیموم اول به نیت وکړي په زړه کې نیت به وکړي په څه کې زړه کې په خوله به یې نیت نشته تیموم چاته نیت یاد دی بلچه ده عام مرگر که چه تیاد ده نو تاس خوب مولیان یه که نزه که تیاد ده زده عوام ویم ده عوام که چه ده وزه برو تیموم نده کلی ها تاس ده پختو غیت کرو پختو کیسه ده نیت کوم د ناپاکۍ دپاره د پاکۍ چې رانه جدا شي د ناپاکۍ اوس پکې دا بل بدعت دی په بدعت کې بدعت دی یو خو دا نیت بدعت دی نو بیا پکې د پښتنو دپاره نوی بدعت چې تاسو یې پښتو کې وایي پنجابیان به په څه کې وایي پنجابۍ کې به وایي نو انډیان به یې خپله ژبه کې وایي انګریزان به یې خپله کې وایي چې ثابت د شریعت نه شو د شریعت چې بیانونکی پیغمبر دی او هغه عربی دی نو بیا پکې دا به کم ذکرالو چې ته پښتو کې وایې او ته په اردو کې وایې لکه څنګه چې د مانځه دا نیت دی مونځ ټول په عربۍ کې دی خو نیت یې څه کې دی نیت یې پښتو کې ده منلو خبره نو نیت کم ذکر دی زړه کې ته چې ورلې دی خاورو ته کېناستې او بس دغې ته اراده وایي که نه دې ته نیت وایي نیت به وکړي بیا به د لاسونه رواچې دواړه ځمکې له بیا به هغې کې چوف وکړي چې د هغې نه ده که خاوره پورې ډېره یاله چې دا ته لږه ودوړېږي او بیا به یې راکاږي په مخ باندې او بیا به یې راکاږي د لاسونو په شاګانو باندې بس او تیموم څه شو ختم شو. دا طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم خو له دا طریقه الله سبحانه وتعالی ته بیان کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم عمار بن ياسر رضی الله عنه دا طریقه خو له په صحیح حدیثونو کې وسره د سنگلو دا مسله نه دراغلی چې لاسونه کوم ځای پورې راکې سنگلو پورې دا په صحیح حدیثونو کې نه دراغلی سنگل دې پورې نه صرف د لاسونه د مړون پورې یو مسله دویمه د ځمکې له به یو پیر لاسونه راچ دو پیرې نه یو پیر د لاس راواچو که خاوره پورې ډېره یاله نو چوف که چې خاوره لږه کمه شي دوړه کمه شي نو بیا په دې مخ به هم دیسي دیسې سرسري راکاږي په کې دا نشته چې راکې به سترګې کې به ګوته کېږدي ګوټ کې او یو به پوزه کې کېږدي او ګیره کې به دننه و دا خو سړی دې په خاوره باندې ولمبو د دې نه خو دا و چې دی انتظار یې کړی وی او په دې اوبو پسې سم ګرځېدلی دې نه خو دا ښه وه نو سرسري بس لاس تراغ کودو او بیا د لاسونو په شاګانو باندې په ښی لاس باندې ګس او په ګس باندې ښی دا ستا تیموم وشو دې طریقه ده. ښه تیموم ماتېږي په هر هغه څه باندې چې دسې ماتېږي او په تیموم سره هر هغه عبادت کولی شي کوم عبادت چې په څه سره کولی شي د اودس سره کولی شي دغه شان دا مسله یاده ساتئ یو سړی د جنابت په حالات کې دی یا یو زنانه په حیض کې ده او اوبه نشتې نو دوی به هم تیموم کوي خو چې اوبه ورته میلاو شي بیا به غسل کوي ورې اوبه چې ورته میلاو شي بیا به څه کوي بیا به غسل لازم کوي. دغه شان دا مسله یاده ساتئ چې یو سړی دی تیموم یې وکړو او مانځه ته راغی خلکو ورمخکې کړو مانځه ته شاته به ده پسې چې کوم کسان ولاړ دی هغه څوک دي هغه اودس والی دی تیموم والی سوال دادی چې د اودس والی په تیموم والی پسې مونځ کېږي او که نه نو صحیح خبره ده چې کی د دې نه کېده څه ځینه نه یي ثابت
بلکہ حدیث دا عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ داری چاہتا جنابت پا حالات کیو او دیر یخو اگر او بنیشو استعمال ہو لین اگر تیمومو کو او بیا موزتا ورمخ کیشو مشاہتا ملگرو اگوی اخپل او دس بانیو چاہتا پا او بو کرو او دی تیمومو کو دید اگوی امامتی ہو کر بیدلتا دا مسئلہ ساتھی چیو سڑے پا منزکی دے او اوبر آئے لے او دیتا پتہ ہو لگی دا منزل پا دوران کی انو احتیاطی قول داری چی منزی مات شو او دستوی کی بیا با منز کی فیل لفظہ کی چیدلتا اللہ دا خبر کردی دا چی فلم تجی تا صوبہ ملاو نشو دیتا ملاو شو دوی ماغ سڑے دی چی تیمو می کڑا و منزل روان اوبر ملاو شو تیمو میسے شو اما مات شو دری ماغ سڑے دی چی منزی او کو چراوتنو اوبر آئے لئے مونجی صحیح دے کنے صحیح صحیح دے بس خلق کوئی دویم پر راو گرزو نا نیدی صحبت چھ وی بیا ہو کنے بیا بیا نکی وی ایسی ہو کہ عجر پیڑے دے نا انا بیا کی در رسول صلیم طریقہ نا چی دیو کو او اورس تو اوبر ملاو شو انو عبادستا سرے آغا صحیح دے بیا بیا نکی خواہ دلتے اوبر مسئلہ مختصر بیزی کرکو چی کل یو سڑی او اغا پتی لگولی پلستری کڑی پلاس بانی پخپا بانی خپای ما تشیوی لاسی ما تشیوی نو دا او دس پا دوران کی دا غسل پا دوران کی باقی جسم چی کم زیبانی اوبا استعمالی گل تا خوب اوبا استعمالی او پا دا غزیبان دیبا اسی لاس را کئی مسحا چوتا ہوئی او دا کافی پا دا غزی باندی سرا کئی از حلاس تیرا کئی دا باز مسئلوی چی تعلق ساتی رسا سرا دا تیموم سرا او ما تاستووی چی تفصیلی درسون کاری دا غواری نو آغا مشکات اغا درسون دی دلتم منگ خط تفصیلو کو خود دین زیاد تفصیل الحمدللہ التشه وست دین بعد اتسل و اختم نمبر آیت اس وقت رد آیتونا منز منز کیو آئیو نوی خوسی خروجو تیرے دوسرا میرے بازو دا زور چلے آگا آگا کینی حالانکہ پکار داری چھ منگ دیدی روجو سرا دد شونی چھ زور زمنگا حضیات چھ پاولی روزی کی سڑے کم زور ہے کی سڑوی زمبیا روجی سرا دد نرے اتسل ویختر نمبر آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی إن الله لا يغفر أن يشرك به يقينا لا بخان نكيد ديتي برخدارا جور شدا غسرا ويغفر ما دون ذلك أو بخيا غنون ما سوى ددينا لمن يشاء لشارة فارتي وغاري ومن يشرك بالله أشاك الشرك كدال سرا فقد افترى إثما عظيما يقينا دجولك لا يقنا لتدا مسألة دي دا پارا مدى دي زكا أهم مسألة شكا شركك الله سبحانه وتعالى شرك نبخ بلکو شرك نبخ او شرک سے تو مختصر دا اللہ پا خصوصیاتو کی مخلوق دا اللہ سر شرک کول او پا دی من الحمدللہ زمان در سلور در سنی تفصیلی شرک اقسام و تعریف و اغیل و دلتا تفصیل نیشو کول خو صرف میں توستا دا خبر را دولا او چستاسو ذہن کی کینی چی دا آیت پا سورت النساء کی دے و دلتا دے سوال اچھا سر خبر کوئی نیچی توستا دا ذہن معلومی او دا مسئلہ دا تم معلومی چی سوک پا شرک بانی مرشو اللہ نبخی قطعانی اللہ نبخی وجہ دا دا چی جور میں دیر غٹ کرے یو سڑے دے عام گناہ کرے دے جور میں کرے خود جور میں دارے چیر اللہ خبر ہے ندا منلی یا دے پیغمبری ندا منلی دے ظالم دا اللہ خبر ندا منلی دے پیغمبری ندا منلی بیای اللہ تا داویلی چی اللہ یوازی تنیستا سر نورو مشتی
نو دا څومره غټ جرم شو، ځکه دا سړی د بخانې حقدار نه دی. ولې دا سړی وبخلی شي؟ ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. او د دین علاوه چې څه دي نو چې کیدای شي الله یې څه وکړي وی بخي د چا دپاره چې وغواړي. دلته دا مسله هم ثابته شوه زمونږ الحمدلله د اهل سنت والجماعت او د سلفیت دا منهج دی چې په ګناه کبیره سره څوک همیشه جهنم ته نه ځي. هغه ګناه چې انسان کفر ته وباسي ایدله سره همیشه جهنم ته ځي. سړی کافر کی چې مشرکی دی جهنم ته ځي، مونږ بالکل نه کوي، داسې کیږي کفر ته اوړي. چې کفر ته اوړي خو دینی بدل شو، ځکه لاړ جهنم ته. نور چې کوم ګناهونه دي چې شریعت ورته کفر نه ویلې، دا هم څوک نه شو کافران ویلې، به همیشه په جهنم کې ګناه کبیره کړې ده. ګناه کبیره کې یو دا ده چې شوکي کول، په دې باندې وعید راغلی، سزا به بیان شوې ده. دا سړی چې شوکي کوي او دی مړ شو په هغې کې توبه ونه ویسته، دی اوس د الله د مشیت لاندې دی. که الله وغواړي دله به عذاب ورکړي، که وغواړي معاف به کړي. خو که جهنم ته بوزي عذاب ورکوي او د ده عقیده د توحید ونه، دا عذاب به د څه وخته پورې او بیا به د جهنم نه راوځي. مشرک دی چې دی نه بخلی کیږي. دا ډېره عظیمه اوچته ګناه ده، په دې نه ځان ساتي. ځکه خو الله سوي فقد افترى اثما عظيما، چا چې شرک وکړو نو دی غټه ګناه راوړه. خو د هغې نه بعد بیا راشي آیت نمبر 58 کولاوم کو اتپن زستم نمبر آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی وی ان اللہ یأمرکم، یقینا اللہ حکم کی تاستا، ان تؤدوا الامانات الى اهلها، چی ادا کی امانتنا حق دارو نغیتا، چې څوک د دې امانت حقدار دی امانت ولا واپس ورک. د دې آیتونو نه دا چې کوم ځینې شروع شي سورة النساء کې الله سبحانه وتعالی بیا د باچا قوانین د باچا لاندې چې کوم خلک دي هغوی به څه کوي، نو دې ځکه اول قانون دا راوړو. بعض مفسرین وایي چې دلته مراد باچایان دي. باچایانو له پکار دي چې امانتونه څوک اولی کې حقدارو ته، مطلب دا دی چې کوم منصبونه تاسره دي په هغې باندې هغه خلک کېنوا چې څوک حق دار دي. حکومت کې تاسره چې هر قسمه ځای دی او کرسۍ ده او اداره ده، نو په دې هغه سړی کېنوا چې هغه له دې حق داري. نو مشرانو له د الله نه یره پکار ده چې کله تاسو سځي کې څوک مشر کوئ، د نصیحت او د امر د الله له طرف نه دی هغوی ته، چې کوم ځای کې تاسو څوک مشر کوئ په یو کار باندې، نو وی ګورئ چې دا سړی د دې ځای حقدار دی او که نه دی. چې دا یو امانت دی د ده سره. او رسول صلی الله علیه وسلم د قیامت نه انخه ذکر کړی دی چې امانت به ځای شي، او د امانت ځای کېده دا دي چې کارونه به هغه چا ته وسپارلی شي چې هغوی به لایق نه وي د هغه کارونو، هغوی ته به هغه ځایونه وسپارلی شي. بل تفسیر د دې دا دی چې لکه امام ابن کثیر رحمه الله چې کړی چې دی که ټول قسمه امانتونه دننه رالو، که هغه د الله حقوق دي او که هغه د انسانانو حقوق دي. او دا آیت په هغه وخت کې نازل شوی و چې کله مکه فتحه شوه، رسول صلی الله علیه وسلم د عثمان ابن ابي طلحه نه چابي واغسته د کعبې، دې سره د مخکې نه چابي و، دوی سره به وه، دوی په خاندان کې. نو رسول صلی الله علیه وسلم کعبې ته ورننوتو، چابي دنه واغسته او لاړ هلته. نو چې راووتو نو عثمان بهر ولاړ، عثمان بن ابي طلحه، عثمان بن عفان نه،
عثمان بن ابي طلحه رقم سنگ ده کابینه روت الله ده ایتو نازل کو امانه تو واپس ور کی خلکو رسول ما چابی رو واغس تاغله اغله بیا ورک نو دیزی که عام امانتون تیم مراد دی تا امانت موجوده هو موجوده خو امانت بیا بدو قسم ده یو ده لا امانت او بل ده بندگان ده لا امانتون سدی اغا ده اغا بندگی کول پا اغا طریقا پا کم طریقه چی اغا واری او ده لا حقوق ده کول لا طول امانت لگه تجره پینزه وقت موجوده که ده لا امانت ته ورکه به روجی دا زکاة دا عبادتونا هر قسم عبادت و بندگی دا بدی که دن داخل دا قشن بیا مالونا انسانان و حقوق پا ایکی مالونا سوک دس مال کی دی سوک دس رس شیک کی دی دا بزن سر ساتی ندا بساتی حدیث که دا رضی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ادی الامانت الى من اعتمنک ولا تخن من خانک چی سوک تا تا پا دی نظر گوری چی تا امانتگر انسانی و امانتی دل درکلو نا رسول سمجھ چی امانت والا صحیح روغ رمت واپس ورکا و چی سوک دا سر خیانت کئی تور سر خیانت مکوا اندیزی که رسول سمجھ دا تربیت مکتا خی چی سوک تا سر سکی دا بازوی کنی چی چا سو کرده و سراغ شنکو نا نا رسول سمجھ تا با دیشن نکی سر با دا گناہ کار کئی تا با دا گناہ کار کئی بلدہ چی حدیث کی در ازی متفقن علی حدیث تب صحیح بخاری صحیح مسلم کی در منافق سلی سو نخی دی دری پیو رویت کی راغیلی سلور اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا اتمن خان و اذا اتمن خان امانت چی وصر کی دی خیانت کی و اذا خاصم فجر ببل حدیث کی رازی چی کلا جنگ کی کنزلک بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی دا مؤمنان صفات بین کردی سورة المؤمنون پاولکی قد افلح المؤمنون بیدا مؤمنان سوکتی اللہ صفات بین کردی نیو پا کتا دے والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون مؤمنان آغدی چاگوی دا امانتونو او دا لوزونو خیال ساتی دا دا مؤمن صفات یو حدیث کی دار از ابو حریر رضی اللہ روایت تے پس سنن ترمیزی کشتی رسول سموی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان آگا دی چه مسلمان دا دا جب و دلاس نا آگا پا امن کی والمؤمن من امنه الناس على دمائهم و اموالهم او مؤمن آگا دی چه خلق امانتگرو گنی بخپلو مالونو بخپلو وینو چه دیمو سر دو کنی شکوار حدیث که دار ازی غوگو تکید انس بن مالک ران روایت تی لا ایمان لمن لا امانت له ایمان دا غسری ایمان نیشتی چاگا امانت نیشی سات تلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو گو را چکل حجرت کو دا غسر امانتون براتو دا چا دا مشرکان ہم دغ خلکو وشڑو دا مدینی دا مکینہ ہم دغ خلکو دا مکینہ ویستو خوچی وطون اخبال ترزوی تو علی ردانت ویزو خوزمہ خدا والا دا دا غپلانی و دا دا غپلانی دا پلانی دا بولو اپس ورکی دیسے بتا خیال ساتی دا امانتو وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ او کل چی تسو فیسلکوی بمیز دخلکوکی ان تحکمو بالعدل چی فیسلوکی پینساف سرا ان اللہ نعم ما یعیدکو بے یقیننا اللہ خدیا غشی چنسیت کی تاسوتا پاغی سرا ان اللہ کان سمیعا بصیرا یقیننا اللہ اوریدن کے لیدن کے دے مسئلہ دا عدل چی سکینو سوکا فیسلکینو عدلوک زی پزی قرآن کی ایتون را غریب دیر شید تکولی لارش مسئلہ بوکدش ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان اللہ امر کرے پا عدل اللہ داود علیہ السلام تسوی یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض فاحکم بین الناس بالحق داود علیہ السلام تیو فیسلی کیا خوصا فیسلی کوا عدل سرکوا کچھر تر دو مسلمانانو دو فریقینو جنگ راشی اللہ وی تاسو دیسی
کارو کوي چې فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا صلح او کوي غسل بس او کوي په عدل او انصاف سره او کوي بلکې د عدل دا مسله صرف زموږ په شریعت کې نه ده چې یعنې موږ ته الله ویلي څومره امتونه چې دي پوخانی هغه ټولو ته د عدل امر شوی لقد ارسلنا رسلنا بالبينات الله ما پیغمبران لیگلی بخکار الدلائل وانزلنا معهم الكتاب والميزان كتاب وتلم وسر كذكري ليقوم الناس بالقسط ليقوم الناس بالقسط عدل وانصاف وش ده كتاب ده عدل وانصاف ده بارا ده تلم ده عدل وانصاف ده بارا زي بزي الله سبحانه وتعالى بخبلها دا خبر کړی دی ګورو زه ظلم نه کوم د چا سره ما په ځمې ظلم حرام کړی امام ابو داود روایت رسول سمو ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه الله هر یو حق ولا دغه حق رسوله بلکې دا وره په صحیح مسلم کې د روایت ابو هريره رضی الله عنه رسول سمو وی لتؤدن الحقوق الى اهلها يوم القيامه قیامت بروز به د حقونه د ناغستکی کوم چې تاسو نه ورکو اوس کې د الله نه یره په کار دی ګوره نن هر څه شتي سبا څه نشتي رسول سم چې وات کېدو یو څو ورځې مخکې خطبه وکړه بیمارو بهر ته نشو راوتې نو دوه ملګرو راوویستو بهر ته په یو لاسه چولو په بل لاسه چولو خطبه وکړه ناشنا خطبه وکړه سر یې تړلی و او په خطبه کې دا وي که د چا په ما باندې صحیح نو نن ماته ووایي چې سبا باندې نه یو نه به درهم سبب نه دیناری او نه په درهم وګوره دا د دې لپاره مې دا زه تاسو سره د ګل سبب نه دیناری او نه په درهم څه دین نه خد سبب به ډېر غټ مشکل جوړ شي نن سید ته به خوشاله چې د پلاني لزر یې ته نیولې د پلاني یو لاکھ روپۍ دو لاکھ روپۍ ته ونیو ډېر غټ هر ګتورې ولا د حق دی ونیو زمکه دی ونیو د لسلا کو روپو دا د شلو را کو دا د لسو کرون روپو زمکه دی ونیو زه غټه توره دی واله چې تا غلا وکړه اوس دی کې د زه واپس ورکوم نو د خګرانه ده مزدوری او پیسې را جمع کول موږ سید دا ګران کار دی خو په نسبت د آخرت دا آسان کار دی اوري کنه ذکر رسول سموي حقونه ورکه ګوره بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی حتی یقاد لشات الجلحاء من الشات القرناء انسانان خو پریدا یو گڑ چی خکری آغا گڑ والے چی خکری نشتی دی گڑ دا پار بدا غن بدل آغا استکی نو تب سنگ بچ داد اللہ غا عدل لے سبحان اللہ دی قرآن کی جی سو چکی مکسر دیر وقت نشتی او دا قران دا خبر ډیر وګدید او د حکمتونو خبر دا اتمر او جده موږ سورۃ النساء کې لګي او دامل پوره موږ نه وایو چې موږ پوره ویل او کړي دا الله په کتاب کې ډیر جوړي خبري پاس یو فائدہ دا الله دی عدل ته وګوره په سورۃ الاعراف کې برای شي الله وی دا مشرکان وی اذا فعلوا فاحشه کله چې دوی لغړ طواف کوي د کعبه نه قالوا ویدی وجدنا علیها آباءنا من خپل پلار نیکه په دې طریقه موندلې دي والله امرنا بها او الله من تویل چې دې شي کوي الله جواب کو قل اي پیغمبر ته ورته وای ان الله لا يامر بالفحشاء الله د فحش کار امر نک دي چې فائدہ او د الله عدل اغه مبارک سونه وي دوی من خپل پلار نیکه موندلې دي په دې کنه الله به غلې شو ځکه چې پلار نیکه په دې موندلې دي خو صرف و ده وی ها هر چی ده خبره چی اللہ منگ تویلی دی نو دم درو وی ده اللہ عدل ده وی غطول خبره رد نکره گوره ده اللہ عدل و انصاف چی کلا بلقیس ده سلیمان علیہ السلام خط ویلی نو مشوره اکڑه ده چه را مشوره درباریانو سره اکڑه تو سوی او خبر بیوتا یو چی ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة ده باچاين چه رشدوه ملک قرآني عزت من خلق بيزتش الله ده غير خبر را نقل كره او بيو سر دابوه وكذلك عيون اللوي ده خبره برابر ده دي سكي باچاين
ودي تیم کې هغه کوم حال کې کفر کې کوم اسلام کې کفر نه خلل خبره برابر کړه عدل داده دشمن ستا صحیح خبره وکي هغه د سو ہے صحیح وای پیری ویلو شیطان ابو هرره رضی الله عنه آیت الکرسی وای شیطان به نقصان نشي در رسول هغه هغه رسول سمته وی وی رسول دې شاو وی د خبيث شیطان وی د دروغجن دې خدا خبره سو کړه دې صحیح وکړه دروغجن دې او خبره سو وکړه صحیح وکړه دې ته عدل وای امون چې رچا سره نه لګي نو به دغه ختم بدوایو دغه رښتیا تم دروغ وایو ځکه چې زمونږ سره نه لګي نو دا حضور مو زیاتې شو به دا خبره ساتي چې عدل په درې قسمه دی عدل د الله سره عدل د خپل ځان سره عدل د عام انسانانو سره عدل د الله سره سره دا غبندگی په هغه طریقه کول چې رسول سم خوله دا خو واضح عدل د خپل ځان سره خپل ځان سره ظلم جاته مکوا دینی مسله کې ک دنیوي کې عدل وکړه ځان سره خپل جسم خراب نه کې خپل ځان د جهنم حقدار نه کې خپل ځان د الله د عذاب حقدار نه کې په دې کې روایت به ته بیان کوم دې نشه روایت ته په صحیح بخاری کې دا روایت چې رسول الله سلام د سلمان فارسی او د ابو الدرداء رضی الله عنه په منځ کې سقای مکړی و رور ولی وی چې سلمان او ابو الدرداء سلمان فارسی رضی الله عنه جنه د ابو الدرداء د کور ته ورای رور د خاله به ورش فراء ام الدرداء متبذله چې ورغنه ام الدرداء وته چې ابو الدرداء نشتی خدای حالات ډیر بود لباس هغه نه پته لګی دا د وزنه چې حالات د دوی سړي هغه کمزوري دوی ورته وی چې ما شانو کې دا سقي سد سې چې لوي هغه ما هغه ورته وی چې اخو کا ابو الدرداء سرور دلاس ابو الدرداء دلاس وی ليس له حاجه في الدنيا وی چې دنیا سره مسکار نشته بس منګو سره دې سيون پدې کې ابو الدرداء خوراک مورګي تیار کو هغه اني ساي یو مسد روزه ده یعنی بالکل د دنیا نه غزان سیر ته کړه وې زما روزه ده نبی او ته هغه وی وی سلمان دا وتی چې دا وخت پر نه خورم چې صبر ته نه خوړلې وی خوړه دا غده پر چې کله شنو ابو الدرداء را پاسې دی تلاینه سلمان را پاسې وی سي چلې وی تاجید کو دي سمل ودش سیمل فنام بیا پاسې چې زما تاجید کوم هغه ته وی ودش تشي به ودکو کله د شپې د اخرنی سوا نو سلمان فارسی نه مت بخپل وی راځوي چې څه کو تاجدو فصلیا ونو یوزو کو بیا چې کړه د موزي سلام وګرځو سلمان رضا وته وی وی ابو الدرداء نن خو ته بس خبرې ولې چې ما وکړې وی دا می دیده پر وګړي چې ان لربک علیک حق دا لبته باندې حق دی ولې نفسک علیک حق ستدي بدن پته باندې حق ته تر خپل بدن خرابې ولی اهلک علیک حق د دې بچو پته باندې حق ته تر خپل ځهالو د دې سره وخم تیر ول وای فاعطی کل ذی حق حقه ندا چاچ کم حق ته غول ورک رسول الله سلام ته دا خبر راور سر چې دې ابو الدرداء ته له سلمان رضی الله عنه او ال ته بګی دا قصه شی رسول الله وی صدق سلمان صحیح ویلیګه سلمان خبر سید عدل خسره کی کړه نو دا عدل د سسره خپل ځان سره عدل د خلکو سره واضح دی اخو موږ زی په ځینې مسلې بیان کړي عدل د بچو سره عدل د بیبیانو سره عدل د خپلوانو سره بلکې عدل د سسره د دشمنانو سره عدل چې بچا کی سره د زړه واغ طرف ته ځي سره یریږي نه د سړی نه اسی دا خبر مخې ته راغله لکه کله چې مکه کې موږ سیرت کې دا مسله بیان کړي چې مکه کې ظلمونه ډیر شو صحابه کرام سوچ کې ویچر ته لاړ شو رسول سمو ته چته لاړ شي
حبشيت لا شيء، فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. ألتي وبات شاد إذا غب أخوك تشابني ظلم نكيك عدل كي يتوسع خالة ورشي الله سبحانه وتعالى صفات بمنك بيداك. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو أطيعوا الله وأطيعوا الرسول تابداري وكيد الله أو تابداري وكيد رسول الله وأولي الأمر منكم أو دخاوان دانو دحكم ستاسنا. مخك خطاب وشو باتشايان ومشاران وتوس خطاب شاتري كشران وتري جتا سبم يوكار كوي اتا سبم سكوي تا سبم دا كوي جهر كلمة شران پا دين باني فيصلو كي تا سبم مني او جي سبم پوري تا سبم شران وخبر ني من لينو نظام نچلي اطيع الله واطيع الرسول ومن خبر دا الله او خبر دا چا خبر دا رسول دریم سوک ذکر کری نا او سلوی دا اولی الامر منکو می ذکر نکو سو و اولی الامر منکو دا دریم نده تا استا یو نسنگ تا سما تو جنا دریم بلنی ذکر کرد اطیعو اللہ و مانی دا اللہ و اطیعو الرسول و دا رسول دا اللہ و اولی الامر منکم اما شرانو ما شران پا دو قسم دی مشران پا دن کی مشران پا دنیا کی مشران پا دنیا کی اغا مسلمانان باچایان او مشران پا دن کی سوک دی علماء کرام اغا یو خوشحال شوید اگر منگو اشتیا نا دا نا تقلیل مقلشتی شریعت کی اگر اللہ وینا امانی دا چا امانی دا علماء نزکا منگا چینو پا دی طول امت کی یو علم راتن کڑے پا پس روانی نو جواب دا غید ہے اطیعو اللہ و اطیعو الرسول امنی دا اللہ امنی دا رسول دا خبر استاو صحیح و خکر چیزتا سنو دویم پر تپوزو کم استاو سوخ جواب شکیج و بیاغ صحیح خبرم بدل کئی دا خبر استاو صحیح و چا اللہ دا بل تذکرن دا کڑی سنگی دا بل تذکرن دا کڑی وشرعوا أولي الأمر منكم يولي وولي دي خديس الولي وأطيعوا أولي الأمر منكم سوچو كي وقري دي قرآن تري قرآن تو قري أطيعوا الله أمني دا الله وأطيعوا الرسول أمني دا پیغمبر وأولي الأمر منكم دل تنين ويجي وأطيعوا أولي الأمر منكم ولي ندي ويلي مطلب دا دي چی دا دی مشران خبر با علمانی چی کلا آغد اللہ و دا اللہ دا پیغمبر دا خبری مطابقی زکی دلتا اطیع و تکی بیا نیرا وڑا یعنی دا مشران مستقل اطاعت اغنیشتی دا غوی اطاعت مشروط تا مشروط سمطلب دی شرط پکی دی شرط تا دی چی دا غوی خبر اللہ و دا اللہ دا خبری سر برابری خبر بیاس تا واپشوا قرآن و حدیث تا واپشوا بیادل تر آباز ہوئی چی اگر منگ تی ثابت کرن تقلید شخصی منگو اینا اول خود دقی ندان ثابتی خوزاحتو شو چی دوی خبر باولا من لکی چی قرآن و حدیث برابر دوی ما کتی ثابتی بالپر چی دلتا اللہ ہوئی چی علماء و پلان روانشی سید دای مطلب تی او شرط پا کم بیان شو خو آیا پا دی طول امت کی صرف و صرف یو علم دی بیا با تب بل دلیل خیب پا دی بانی چی ولی تب ری دمر علماء کی دا یو علم خاص کے نید پارو بیسا کے بل دلیل بخی خوا زمان پا دی ملکون کی دا علماء پا دی تقریر کی دا آیت ہوئی دی سی پا زور و شور سر و دا لاس و سرم ہوئی و دا چغیم ہوئی اطیعو اللہ و اطیعو الرسول و اولی الامر منکو اولی الامر ستا ہوئی بس پا دی بانی آیت و دریت مخی نا پورا کئی لیکن چی مخی پورا کو دا طول تقریر پالتو زیدا چی کم دوکو تو مخی سری فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْء نَكَسْتَاسُ جَگَرَ رَا لَا پَيَوَا خَبَرَكِ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ نُوَا پس کئی دا خبر اللہ رسول تا دا سر نا پورا کئی
وسيده د علماء منو خو کو د علماء په خبرو کې اختلاف راغې ست وابس کی قران او حدیث ته خدا خبر زنه کوم که ما کوله به ما باندې رد وکي چې موږ ستا خبره نه منو دا ستا د جیب خبرې د ډیر راشي مولیان واریان کړي وو اختلافات ډیر شي څوک الله دې علاج خي دی نه فإن تنت سوران شو په مسله کې ردوه فردوه الى الله والرسول الله ته واپس کی الله ته واپس کی نه د الله کتاب ته پیغمبر ته واپس کی کغه ژوند دی وي صحابه کرام به واپس کول هغه ته داغه د مرګ نه بعد به واپس کی ستا حدیثونو ته پاری کی وګوره نو دیږي کی امر شوی دی په تابعداري د الله او تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم دلته بل مسله و اولي الامر منكم او باچا د مسلمانانو دا خبره من لکی شریعت دی مسلی لڈی زور ور کرے سلا دا بچ دا باچا دا ولی الامر خبر من لڈی لشریعت دی زیاد زور ور کرے تردی چی رسول سموی تا سر ظلمو کی تا نمال واخلی تا با کولو وی تا بسکے سبر بکی یو کس راغی وی یا رسول الله کدیسی وکي او کدیسی وکي او حق را نونیسی او دا وکي او دغه وکي ظلمونه ذکر کړه او سبه کوم رسول صلی الله علیه وسلم دا حق دا کوه خپل حق د الله نه غواړه دومره رسول صلی الله علیه وسلم دا مسله سخته کړې خو زموږ په دې برصغیر کې برصغیر دغه ملکونه زموږ ده د پاکستان او انډیا او افغانستان ده دوی په دې خبرو نه دي پوه غالبا او نه علماء دی خبر لالت اهتمام ورکړي هلته خو معمولي خبر ورور تر اوسه باچا ته کړي کوه بلکې تکړه عالم ما غدې چې په منبر باندې سکی دی باچایانو ته دی وزیر اعظم ته دی صدر ته دوی ته کنزلې کوي وزار شمت سه حق پر رسولاره په منبر باندې سار ما خام دی کنزلې کوي او علما دي سی وي ما ته اکثر دا خلک وي ته دي سی وي کته حق برسی تدوا کته حق برسی ولی ولی مسلمانانو بچایانو ته کنزلی وکم ولی مسلمانانو بچایان زبی عزت کم ظلم جاتے کڑے رسول سن دغه علاج ذکر کڑے ظلم جاتی دا علاج صبر کو خپل حق د چانه غواړه د الله نه غواړه یو حدیث کې رسول سن وای کنه وای چې یو تور حبشی مری غلام کمزور انسان دمانی مشر شو داغه خبر بم منی یو روایت کو رسول سم دا ذکر کړي خبرې د اهتمام د پاره وی کده د سړي سیله کا وس کی پشان وړو کې سری او سپک انساني خو پتا باندې مشر شو نو خبره منلی سدي لازم دي ا معمولی خبرې ستر وړو نو دراوته بچسه کدی سی گپ تی جوڑ کنو مسئلہ مخکی نیسی اس لئے وی شریعت ولی دا احتمام مورکو زما دی خبری تا سوچ کوا یو خو آغا خلق دی چاگا با اسی دا زن نقیسی کئی چی دا درباری مولای دا دی شریعت دا کم حدیثون چی ما ذکر کو دار چا دی دار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی نکا فتوہ من لگا ولا نبیہ با دا درباری توب دا فتوہ ولا گوی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی کنم لگی دا دی مسئلو سرا نو بچا بانی بردو کئی رسول سمردو که اگه بیستا سخپل کرده خوزر دا آقا خبر واضح کو او خبر دا اللہ دا واضح کو دیر هاو مسئلہ دا دا دنیا نظام دا ملک نیمه دا دنیا نظام دا آقا وقت پوری نیشی چلے دے چی سو پوری دا عام و خلکو دا خپل و بچایانو خبر نیمه نلی دا دنیا نظام نیشی چلے دنیا دا او ملک بینه دے ویلے گوره شریعت تا تداوی اے مسلمانا کته د بچانه په معمولی خبره خپه شو روته دی خپه شو روته دی خپه شو روته هغه خپه شو روته دی بس کنزلی کوي هغه ورته خیری کوي هغه کوشش د وجلو کوي هغه سکه نستاسو د ملکونو غونی شي چلے دی بلدا الله ته پته نه کوي چې دا بچایان خو پوره کامل نه دي کنه کمال د چا د پاره د الله د پاره د ګناونو نه پاک شوپتی اخو پیغمبران دی نو با باچا سیب که با کمی زیاده ای کنه بایی ای با پکی شریعت وی زان و سرادت که کمی زیاده بایی حجاج ابن یوسف صحابه کرام شهیدان کری دی منزلت با مخکی شیر
شاته پس دقه جمع کی صحابه کرام ولا شهیدان کی د کور رب خو کی او هغه حمله کی کعبه مولگی او د کعبه یو طرف پکې قران شي او هغه سره د خلاف یو صحابي صحابي ته هو کنه باټي مکی اصل کې رسول دې کو نه او کیسه باټه بلی به موږ د سړې زور ور دي حکومت ته موږ بم راونی سي موږ بم ختم کی نو فائدہ ډیره شو کې نقصان نقصان دې د دین خو هغه نقصان خو چې دې ودو درې کسان وجلی دي هغه نقصان ته خو کنه اتي خو ولا چې تروتي نقصان دې خړېر بدقه د سریات ساتي چې خبره به منلې کیږي د مشرانو اقا خبره به کېده کوم چې د علماو سره موږ وکړه کله چې دا وي خبره موافقه دي سه قران او حديث قران او حديث سره چې ټکراو نه خوري خدا خبره به کې هم ساتي چې قران او حديث سره ټکراو نه خوري بس او به مسلې دي چې قران او حديث کې نشته خو ټکراو نه خوري لکه دا باز راشي بڑا داس مشران دي دا صدغه دی او دا د شرو ولی لك ولی د رسول په زمانه کې پاسپورت وو د رسول په زمانه کې شناختی کارت دی زالمانو چې د شناختی کارت راوښتي دی زالمانو چې د پاسپورتونه راوښتي دا کورنی مفتیان دي دوی څه وي وې دا وسی سدي او نن سبا چې کوم نظام دی د کمپیوټر دا او دا غټ قصې په خاله کم ځکی ته رسول سم زمانه خو ډیر لري دا د نن نه یعنی ډیر شم رقم کا دا دومره سہولیات نه و دا کوم خبرې چې نن سبا راووت دا غي سره په دنیا مخ کې زی نیو نیو مسلې جوړې دا غي لپاره نیو طریقې خو د کی دیس وي نن نه طریقه باغ کو کوم چې کوم زمانه کې و رسول سم په زمانه کې نو شناختی کارت ګرځي نو اقامه ګرځي نو پاسپورت ګرځي نو تذکره ګرځي هیڅ شی به نه ګرځي او دویم دا چې دا به پکې نه وي چې دا بارډر د پرانی ملک دی دا بارډر د پلانی ملک دی بارډر یې ماډر یې بنی ګرځي مزې کوي د خلک برایټینګ کې تاسو ته د دې شناختی کارت سره حکومت نشي راټینګولی د دې پاسپورتونو او د دې اقامو او د دې تذکرو سره دا حل دی د بارډرې لګېدلې دي په دې کې خلک پټه وړي بل ملک کې جرم وکړي په بل ملک کې فساد وکړي په بل ملک کې انسانان مړ کړي په بل ملک کې بل څه چل وکړي بل څه چل وکړي سره د بارډرو دا بارډرې ختمې کړه دا اقامې ختمې کړه دا شناختی کارت ختمې کړه والله که د دنیا د نظام دې درهم برهم نه شو بیا ماته ووایه لکه سوچ پکار دی خبرې ته هسې د ځان نه خبرې مه راولئ د باچا د مسلمانانو باچا چې یو خبره یو نظام کی دی په هغې کې د انسانانو مسلمانانو فایده ای او د شریعت خلاف نه یي هغې خبره منل څه دي لازم دي مړه دې ظلم ته وګوره و اشاره چې ما ته کې د هغې لپاره جرمان د رسول په زمانه کې اشارې وي دا ښه کم عقل سړی چې دا خبرې کوي د رسول په زمانه کې دا مواصلاتو د یو ځیت نه یو ځیت رسېدو لپاره دا سهولیاتو کوم چې نن سبا دي نه ګاډي جازونه موټرې کشتۍ دا نوې نوې ماډلې دا سیکلې دا سکوټرې دا پرېږده بس دغه شان پرې ګرځي څه کوې کوې ولې لکه د رسول په زمانه کې نو کښېنه مړه ته په دین څه خبره دین هسې شرمې د رسول سم په زمانه کې نو یو لګیا ما سره چې کورنۍ اونته کې مفتي وو د حج په دې مسله کې نرو دا څه خبره شوه چې سړی حج له ځي او ته دې تپوس کوي ته تصریح جوړه کړې ده او که نه د رسول سم په زمانه کې وه وایي د رسول سم په زمانه کې وه ما ته ما په دې خبره باندې پوه کړو چې د مسلمانانو د باچا خبره په درې قسمه یي دو کې منل لازم دي په یو کې به نه منې چې کله دغه خبره الله او د الله د پیغمبر د خبرې خو به منې
او کله چې خبره د شریعت خلاف نه وي بیا به منی، او کله چې دغه خبره د شریعت خلاف وي نو بیا به نه منی. خبره پای کې اوږده شوه، اوږده یو ټکی را ټینګ کړی و. د رسول په زمانه کې وو، د رسول په زمانه بیا یو څو شینه په ما شمار کړو، ما ته چې دا کې دا کې دا کې دا کې حاصل د رسول په زمانه کې وو، د رسول په زمانه کې دا کومه طریقه چې تکې دي. نه خبره مونږ د بادشاهانو کو کته وي، خبره کوم چې ته وړوې، یعنی ما یادوا. زړه ته یو نصیحت کوم، د زړه د کومي نه دا طریقه د سلفو نه ده چې په بیټکو کینی په بچیانو پسې کنځې کوي. څومره فساد چې جوړیږي هغه د دې خبرو د لاسه جوړیږي، امن و امان چې خرابیږي هغه د دې مسلو د لاسه جوړیږي. چې کینی بچا کته وزیر اعظم بره، بچا کته وزیر اعظم بره، لکه ستا په کیسه راشي څه کولی شي؟ نه، د خپله ډوډۍ وخوره، خپله مزدوري کوه، خپلو بچو د رزق ګټه، خپله بندګي کوه. زه ځان نه داسې ته به چې دی چېرته د دې ملکونو بیا دی وزیر اعظم دی، لکه د ملک خو یو وزیر اعظم کې دی، د دې ملکونو وزیر اعظم دی. بیا په کار نه وه پلاني بچاله، په کار نه وه پلاني بچاله. زموږ یو ملګری ډېر ګپ شپي وو، هغه موږ روټۍ ته نه شو، هغه یو پکې شروع کړو په دې بادشاهانو باندې. خیر خو پلاني بادشاله نه وه په کار، چې پلاني سره دې چې کړی پلاني ګورو د دې مسلې نه بادشاه خبر دی، هغه په غزي کې دی. یا هغه ورته بیا نصیحت وکړي، ګوره الله د هر کار دپاره سړی پیدا کړي. ما ورته وي دې روټۍ له پیدا کړي و، دې کې کار وکوي، دا ختمول غواړي. په دغه قصه موږ نه رسېږو چې ته کې هغه موقع باندې بادشا دی، هغه بادشا ته پته ده چې دې مسله کې که زه دیسې وکړم، دیسې وکړم، دیسې، د هغه سره مشوره ورکوونکي دنیا خلک دي. ښه دومره سرونه دي کوم چې مشورې ورکوي، دومره پوه خلک دي د هغه سره. او ته ناسې هغه دین د نه پاتې شوی دی، دینداري د نه پاتې شوی دی، او په دغه قصو کې ښتې. نو احتیاط کوئ، بادشاهانو پسې کنځلي. ها بادشا که چېرته غلط کار وکړي، د هغه د نصیحت طریقه شي، نصیحت به ورته کوي هغه کس چې هغه رسېدی شي په هغه پسې. لکه اوس یو عالم دی، د بچیانو سره ملاقاتونه کی، یا طریقه یو سړي ته معلومه ده چې زه دا خط په دې طریقه ولیکم، دا رسې ایکې نصیحت ولیکه، ښه مزیدار نصیحت چې ستاسو دا ظلم دی، د الله نه ویرېږه، دا یې ورته ولیکو، یا ورته ولیکو، یا پسې په خپله لاړ ولیکو. دا د بادشا ته نصیحت طریقه ده، خو دا طریقه نه چې خوله دې پشم ځیو په محراب باندې لګیې، په لګیې ته کنځلې کوې. دېسې خو د هغه ظلم به کم شي که ښه به ډېر شي، ښه به ډېر شي. بل تا د دې کشرانو تربیت غلط وکړو، تربیت دې غلط وکړو، دوی به هم سبا له دغه چغې چغارې وایي، دوی به هم دغه خبرې کوي. بیا دا هغه مسله ده، یاد ساتئ. الله سبحانه وتعالی دې به موږ پوه کړي. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر كتاسو إيمان لري فلا أو بورز داخرة ذلك خير وأحسن تأويلا داكا دير ورد أو دير خيست دي بيتبار دانجام كم كار؟ اختلاف په لوړه قران او حدیث ته اخري خبره ده، ذکر شو ذکر الله وکړ دي کوم ځکه چې اختلاف راغی څه خوږی خبرې ده الله نو ډیر لري مزه یې خو کې نه د قران او حدیث په دسترخوان باندې دسترخوان ولګو او څه به کېده قران او حدیث را ضرور راځو ګورو دا مسله کې شتي کې نشتی کوه شتي نو نشت په دې موه اتفاق په دې سره هر اتفاق نشي کولای ولي ځکه چې تا خو به راغستی ځان سره په طرخ کې قرآن او حدیث خو نور یاران شتي هغوی به ځان سره راغستی نور کتابونه نو که ته ورته ده ووایه چې دا مسله خو نشتي قرآن او حدیث کې خو هغه وایي زما په دې کتابونو کې خو شتي هغه غرضی کې ثابتوي نو چې هلته ثابته کړه ته ورته بیا ډېر ووایه چې قرآن او حدیث کې نشتي وایي چې نشتي دلته خو شتي کنه یا ورته وایي قرآن و حدیث کې شتي وایي شتي خو زموږ په کتاب کې نشتي بې دله نه مني ولعیاذ بالله د هغې نه بعد بیا راشي آیت نمبر
پینزش پیتره پینزش پیترم برای دبل مخشید در آخری آیت ته فدیک اللہ سبحانه وتعالی وی فلا وربک لا یؤمنون بس دیسی ندا قسم دے زماستا ربانی لا یؤمنون چی دوی مؤمنان نیشی جوڑے دے دی خبری تو کی دی دی مؤمنان نیشی جوڑے دے دا منافقانو بدا فیصلی اللہ لدہ اللہ پیغمبر لنے اوڑی کن صرف ظاہر ہے کیوئے منگ مسلمان آنیو حکم دا اللہ بے نمانو فیصلہ بے غیلہ نولا اللہ وی دوی مؤمنان نیشی جوڑے دے حتی یحکموک تردی جی فیصلہ کون کے جوڑ کی تانا فی مشتر بینہم باغ سکی چی اختلاف راغلے دے پمینز دوی کی ثم لا یجدو فی انفسیم حرجا بیا با ونمومی پسنو خلو کی تنگ سیاد آغسنا مما قرید آغسنا چتائی فیصلہ کردہ ویسلیمو تسلیما او غال کی دی پا غال یخودو سر دلتا ہوا مسئلہ مؤمنان اللہ و اینی شی جوڑے دے قسم خورو اللہ بخبر زان بانے گو رہے دینا بلغر تاکید سی شید پیغمبر قسم می دیستا پا رب بانے دوی دا آغا وقت بورے مؤمنان نیشی جوڑے دے تر سوچی دوی بخبرو جگڑو کے پا اختلافاتو کے بتا باندی فیصلہ نہیں کری بے صرف فیصلہ نہ دے کنے دو خبری نوری دی فیصلہ اکڑا باز قسم فیصلہ اکی رووتا فیصلہ بانی دستخطی ہوئی شوار سوچو بیدہ دے پیغمبر فیصلہ دے قرآن و حدیث فیصلہ سید ظاہر ہے کہ خود ایسے نہیں چھوئے لیکن جزان تسو ہوئی مسلمان ہوئی گنا رہوتو زلکی تنگ سیادہ لیکن سید فیصلہ ہوئی شوار خوزرے پیسے دے زلے پی خوشا لنے دے اللہ ہوئی دیسے بنا کوئی ورے فیصلہ چی ہوئی شوار دے پیغمبر دے طرف نا بس فیصلہ ہوئی دوی مو یسلی متسلیم غالب ہوتے گی دے دانے چی فیصلہ ہوشو خبر ختم شو اس چی سوئے لے شو دابا منی سچی بیان شو پا دیبان دیبا عمل کے تابیداری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت پورز دیر ارمانون دی دا جہنمیانو دا مجرمانو یو پا کدار دیتا کی دی وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ ظالمان مجرمانان جہنمیان پخپل لاس بانی با چکون لگے عَلَى يَدَيْهِ پا دوانو لاسون دوانو لاسون پا خلقی منڈے دوانو تکلیب پا پکی سب ہوئی يَا لِتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيَا ارمان چرا پیغمبر پلا روان شیر نا دارمانون حال تکے وزد پیغمبر لار روانی سکر فبل ذکر اللہ جہنمیانو خبر کردے یوم تقلب وجوہم فی النار ناوی دا مخون باولی روڑی با جہنم کی سوزی با وی بس یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول ارمان چی منگا اتباع کردے دا اللہ و اتباع دا چا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دقا ہدایت تھی اللہ پا قرآن ہوئی وَإِن تُطِعُوهُ تَحْتَدُو دا دی پیغمبر اللہ چمرہ ونی وکنہ ہدایت تو ورسید ہم یطع اللہ ورسولہ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا دا دیر غٹ کامیابی اللہ ویتر لا سکر دا چی تابیداری دا اللہ دا اللہ دا رسول اکر وَمَن يُطع الرسول من يطع الرسول فقد اطاع الله اشي د پیغمبر ومن حقيقه ومن لا دل ومن لا شاشي پیغمبر ومن لا دل ومن لا وما لكم رسول خذوا منهاكم عن فنته سجل الله پیغمبر ودي تستخولي دا غوغل وين عمل بي اسني جمع بي غير بل كي رسول صلى الله عليه وسلم سوي وي طول امتيان بزما داخلي يسته
جنت الا من ابا مگر هغه سړی چې جنت ته داخلېدونه انکار وکړي. صحابه کرام یا رسول الله دیسې لا څوک شته چې جنت ته داخلېدونه انکار وکړي؟ ومن یابا یا رسول الله، دا بس ناشنا سړی. رسول الله ته من اطاعنی دخل الجنه، چا چې زما خبره ومنله دی به جنت ته ننوځي، چا چې زما ونه منله فقد ابا. اگر که د پښه ونه وي خو د دې کار نه دا واضح شو چې دی جنت ته تلنه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وصیت موږ ته کړی دی، ناشنا روایت ته ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا بعدی ابدا، ما دوه خبرې په تاسو کې پرېښودي دي زما د مرګ نه بعد، چې څو پورې تاسو دا دوه خبرې رانیولي په دې منګول یې ښودي تاسو نشئ ګمراه کېدی. کتاب الله و سنتی، کتاب د الله او لاره د چا؟ لاره زما صلی الله علیه وسلم. په بل ځای کې وصیت کړی دی، دا حدیث موږ بار بار بیان کړی دی، عرباض بن ساری رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم وانه من یعیش منکم فسیرا اختلافا کثیرا. تاسو کې چې څوک ژوندی وګت شو کنه ډیر غټ اختلافات به وینئ وي، لکه نن سبا د عوام راشي وي اختلافات څه دي ډیر شوي دي، دا علما کله یو سوي کله بل سوي. دا رسول صلی الله علیه وسلم ویلي دي اختلافات به صحیح هغه به ډیری. یا رسول الله تا خو موږ ته بیان کړی چې اختلافات به ډیر، خو دین د وتو لار څه ده؟ فعلیکم بسنتی، زما لار به مضبوطه راونیسئ، په هغه اختلافاتو کې حق ته به ورسئ. تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم په ځان لازمه کړي. دا قسمه قصې پریدي چې زمونږ مولا جدا اوستا مولا جدا، زمونږ طریقه جدا اوستا طریقه جدا، د پاکستان مولیان او د افغانستان مولیان جدا او د انډیا مولیان جدا او د سعودي عرب مولیان جدا. نه، زمو ټول مسلمانانو یو رب دی، پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم دی، کعبه زمونږ ټول قبله ده، دغه قرآن دی، صحیح حدیثونه ټول حدیثونه. بیا اختلافات د څه دي چې تابعداري راولي په ځان کې چې څنګه چې صحابه کرامو کې دا غیر نظم هغه بیا اوږده مسله ده. خاصې په هغې باندې یو مثال چې یو کس راغی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې او هغه د سرو زرو ګوتې اچولې وو. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دا ګوتې ولیده وي د وور سکروټه دې وي راغستې ده، نو هغه دا ګوتې راواغسته وو وی لا ګوتې دې راوسته وزاره کړه، ګوتې دې راوسته وزاره کړه، دا ورور سکروټه دې راغست. تاسو کې یو سړی بلډ شي سکروټه ورولې هغه به ګوتې کړې، اند سرو زر استعمالول د ناروا به روز ملړ کوړت د سرو زر ګوتې پرته په زما کوین ملګرو ته دا ګوتې دې رواله کور کې چاله ورکا وی په لامې دې قسمی چې پیغمبر غزار کې کنه زبر روانه لمه دیسی تابیداری پا کار ده چی پیغمبر سر غزار کرو ده سر مندری پا کار هایو تابیداری زمانگا پیغمبر خبر راشی منگا غیلا سل جوابونو گورو پاقی بند عمل نکولو زربانی گورو نو دیزی ندا واضح شوا چی دا آغا وقت پوری یو سڑه مؤمن نیشی جوڑه ده ترسوی چی فیصلی بچانی کری پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او بیا په سینه کې به تنگسیا نه راولي، سینه به پراخه ساتي، خوشحاله به دی فیصلې ته او چې څه پکې راغلي هغه به مني. دې سره چې زمونږ د درس اختتام ته ورسېدو، ان شاء الله مازیګر درس کې به موږ شروع کوو د دغه نه د